نجیب الله شینواری سپیکس نه پاکستان کرکټ بورډ د ورلد کپ لپاره خپل سکواډ اعلان کړ او هغه بعضې دوستان به چې د ایشین گیمز لپاره چې افغانستان سکواډ هغې په اړه خبره هغه ته د ویډیو په اخره کې کوم خو اول راځو د پاکستان سکواډ ته ګوره انضمام الحق وي دغه کامبینیشن سره دا ټیم یو کال راسي لوبیږي او موږ نه غواړو چې چینج یې کړو داسې اوازې وي چې بابر اعظم کپتانی چې خطره کې ده خیر ورلد کپ ته زما په نظر باندې داسې نه چې ورلد کپ کې باید ته ولې کپټن چینج کړي نه چې کپتان ستا دپاره داسې ښکاري چې یاره ولا دا کپتان په کروشل ټایم کې ډیسیشن نشي اخیستی فیصلې نشي کولی او موږ ګیمونه بایلو نو ته چې ورلد کپ ته ټیم لیږې ته دې دپاره نه لیږې چې ورلد کپ کې خالي پارټیسپیشن وکړي یا نیدرلینډ غوندې یا بل ټیم او سپیشلی دا لس ټیمونو والا ورلد کپ خو داسې دی چې دې کې هر یو ټیم سره به ښه ټایټ مقابله وي نو پاکستان غوندې ټیم نو ټیمونه دا خو دې دپاره ټیم لیږي چې نړیوال جام وګټي نو ورلد کپ ګټلو دپاره وینینګ کیپټن ضروري دی تا سره یو وخت کې عمران خان بیا د یونس خان ګټلی تاسې دا پرسنالټیز وګورئ دا ډیسایسیو پرسنالټیز دي دا په کرنچ مومنټ کې د خپلې خوښې ډیسیشنز اخلي او بس هماغه چې دی کار کوي بابر اعظم چې هغې وخت کې کنفیوز شي هغې وخت کې سلو ډاون شي زما په نظر ښه به محمد رضوان وای بهترین کیپټن دی او کله کله لکم ډیر مهمه لکه اوس سرفراز چې دی هغه کیپټن نو مګر هغه قسمت ډیر خو رمضان المبارک میاشت به تاسې دعاګانو والا به دعاګانو یو څه کیچ نیم ډراپ کړه کرنچ مومنټس کې بعضې شي نه په کار راځي موږ مسلمانان یو یقین پې لرو مګر لوبه ټیکنیکل ده دې کې باید بیټینګ بالینګ په دې پرفارمنسو کې په دوا به ځان ته ډیپینډ نه کوي نو اوورال کپتانی چې مهمه ده خو خیر اوس پاکستان ټیم چې کوم سکواډ اعلان کړی دی انضمام الحق وي دې کې دونه د بدلون ضرورت نشته او زما په نظر صحیح کار دی یو د هندوستان نه گیم بیللو سره میډیا او هر چا شروع کا زما په نظر هماغه پریشر په پاکستان ټیم اول خو پاکستان ټیم ډیر ریلیکس وو ځکه اول گیم یې خو که دویم گیم کې همدغه ریلیکسینګ دغه ماحول ورته داسې کار خراب کړ چې ویرات کوهلی کیل راو د ټول ور باندې سنچریاني ووهلې او د دوی بیړه غرقه کړه صرف دا نه وه د دوی دا ټیم سلیکشن چې دوی کوم کاوه مثلا آغا سلمان او دا خلک لوبول دا بالکل غلط و نو دې ځلته ورلد کپ ته ټیم سلیکشن باندې د سی کارو کی باقي دغه کسان چې دی یو دغه راغی حسن علي دغه په ځای نسیم شاه ګوره نسیم شاه از ویری امپورټنټ بالر د پاکستان دا بالینګ اٹیک چې واقعي بالینګ اٹیک کړی تاسې به ورلد کپ کې و دا نسیم شاه کړی هغه دواړو اینډ ته په 140 پلس سپیډ سره سوینګ کاوه او ډیر اکونومیکل بالر هم و خیر خدای دې وکړي چې حسن علي یا نور یا هر یو چې دا دغه وکړي زما په نظر زمان خان چې دا به ښه وی مګر په دغه کې دی ورسره په ریزرو کې او تاسو ته معلومات دی زموږ ملکونه خو ریزرو کې داسې کوي یو کس انجرډ کې هغه ریزرو ته واچي او ریزرو نه به دا راین شي چې ضرورت شي نو دا به د هغې مطابق کوي باقي اوپننګ کې عبدالله شفیق بهترین دی ورسره فخر زمان چې دی ایجی دی هیڅ معلومات یې نه کیږي خو ګورو به څنګه امام الحق چې دی هغه کنسسټنټ اوپنر دی بابر اعظم خپل ټاپ کوالټي پلیئر دی محمد رضوان نمبر 4 ګوره زه خو همیشه یم چې محمد رضوان اوپننګ خو خیر ټایم تیر دی اوس دی نمبر 4 نمبر 5 سعود شکیل دا پوزیشن پاکستان دپاره دا به داسې پوزیشن چې دا پاکستان ورلد کپ سیمی فائنل ته رسوي یا به بار کوي ځکه دا 4-5 څلورم او پنځم داسې کروشل اورونه دی کې دا داسې لکه هغه کرکټ کې چې کله خلک د دې شلو نه والې 15 پورې اورونو پورې 40 پورې بالینګ کوي هغه هم کرنچ مومنټس یې هغې کې ستا سپینرز او دغه وکټ واخلي پریشر په مخالف ټیمي نو ستا دپاره ښي همداسې بیټینګ کې هم دا څلورم او پنځم پوزیشنونه چې دا ډېر امپورټنټ دي کی پوزیشنونه زما په نظر سعود شکیل ښه دی او بل لیفټ هم بالینګ هم درته کولی شي که ضرورت راغی نو د آغا سلمان ضرورت نشته نمبر 6 کې چاچا نمبر 7 شاداب یس شاداب سره لږ اخوا دی خوا لږ بال دغه ونه شي اننیسسري مړه کلونه راسې لګیا دی پرفارمنس کوي دغه ته یې وګورئ سټاټس ته وګورئ شاداب یو داسې دغه جوړ شوی دی چې بیټینګ درته ښه کولی شي نو شاداب نواز دا خلک چې زما په نظر باندې دوی سره ټویسټ نه دی پکار دا پرېږده همداسې ځکه شاداب درته یو سی بیټسمین شوی دی نواز درته په 8 نمبر صحیح شو نهم شاهین افریدي 10 حارث رؤف او همداسې دا نور دی پسې دغه کوي نو پاکستان اوورال ټیم چې دی بیلنس ټیم دی انډین کنډیشنز چې دي
هغه د پاکستان دغه سره پاکستان خو خیر بیټینګ وکټ جوړه خو په انډیا چې کوم گیمونه دغه ته ورکړي پاکستان ته لکه بنگلور هغه خو زپ والا وکټ ته لکه فاست بالینګ به ورکی بال بوزي خو پاکستان سره فاست بالران شته سپینینګ والا وکټ شاید چپ کې بل یو وکټ د سيزونو کې هندستان ډیر سمارټ دی هغه د سیده گیمونه درکړي چې اب دغه نه لکه بیټینګ فرندلی نه مګر پاکستان 250 رنزیو کې نو هغه ډیفند کولای شي په دغه سی وکټو باندې او بیا هغه وخت کې ورسره خبرې کو اورال د پاکستان ټیم چې دی سناره بیټ سکواډ زما د پاره ګوره سیمی فائنل د پاره چې سلور ټیمونه چې دي دا زما سیمی فائنلیست یو د پاکستان یو از انډیا دوا یو انګلند درې او دا بل چې نیوزیلند استرالیا کې چار څوک لاړ ساوث افریقا آوټ سایډ چان خو درې چې دغه زما هغه ټیمونه چې دا سیمی فائنل دا څلورم چې دی دا هر یو ټیم دغه کیږي دا هر یو ټیم چانس ته ځکه چې استرالیا سره چې ګلن میکسول او میچل سټارک راشي لکه دا دې سکواډ کې نو ډېر غټ ډیفرنس به جوړ کی او نیوزیلند چې هغه هر ورلد کپ کې هغه پتلی گلی سي وزي پته نه لګيږي ساوث افریقا په خپل کور کې خلو بوکړه مګر ساوث افریقي ټیم کې هغه ټیم ورک نشته دوی هغه سپین تور او نور مسلې چې تر کوم ټیم کې اتفاق نه هغه ټیم کې به دا دغه راځي افغانستان ټیم ګوره زمونږ خپل وطن ټیم دی کې خو هیڅ خبره نشته مونږ غواړو چې ورلد کپ هم وګټي مګر حقیقت ریالستیک خبرې باید وشي کوم یا راشد خان کیپټن وای یقینو کا تاسو لیکن لکه څنګه چې ما تیر ځل نړیوال جام کې د پاکستان چانس نه و مارتي چې فائنل ته وځي او وته سیمی فائنل ته موزي هم د فائنل ته موزي وته هم د څه کچرته راشد خان کیپټن وای سکواډ لک سی سکواډ دغه وای بیلانس لکه سی بیټینګ ورکی وای باقی موږ سره ګوره راشد نبی مجیب نور احمد زه خو چې څلور واړه ولوبو ځکه تاسو سره محمد نبی چې خو بیټسمن دی مکمل بیټینګ د لګي راشد خان خپل ټک ټوک ته خیره خو به حساب نشو کولای مجیب او نور احمد دا درې ټیکنیکل سپینران ته لوبای نو وی لوبو ور سره یو فضل حق فاروقي هیڅ ضرورت نشته چې اوس در سره فاز باندې تاسو پورې پیدا نه ک ګوره هم دغه مشکل دی چې اوس مونږ راشو ګونګي زادران باندې د چا لاس ته ګونګي زادران د نصیب خان د کرکټ بورډ سی او د انس وای شو نو تاو خدای چې یو نظام کې څوک دغه سي زوروري چې هغه ته کرکټ بورډ ډالې کړي چې دا والا گیفت او بس خریس کوي نو هغه کې موږ نور بیا څه خبرې وکړو دا خو ته څومره خبرې مو کړې خو اوس نظام سره په ټکر کې راځو اوس دا هغه نظام دی چې مونږ ورته خپل دیتا مو کمپین کا او سپورټ مو ورکو ولی مونږ د اسلامي نظام سپورټرانو هغه وخت کې ویډیوګانې وګورئ اسلامي نظام د سنا چې د دوی نظام اسلامي نظام تشتی وس دوی ومه چې مونږ اسلامي اسلام کې کار اهل کار تسپارل زموږ مشر په اسلامي نظام کې څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم واطیعوا الله واطیعوا الرسول په اسلامي نظام کې سمپل فلسفه ده نو الله او رسول څه چې یو سیوا د خیاط راپورته کا او د کرکټ بورډ غونې مهم ځای کې سی او کا نو دا خو بیخي تاسې نظام خپل شرموي نو ګونګي زادران چې د انس ور باندې لاس ته کچرته خدای پاک آسماني تندر یار څه چل وشي او څه طریقه وشي سیدا کینه په دغه کې چې دومره دغه مکوي ځکه ډېر کوششونه هم رواني خو د انس لاس چې ور باندې ځکه دا ارچ خپل ادارې لکه تیر نظام ولې عبد الله او اشرف غنی په منځ کې هر څه تقسیم دي نو هغه چې مونږ کرکټ بورډ ارڅونه دغه وکړو ګونګي زادران به چپ شي خاموش شي خو همدا کارونه بکې همدغه سي خلک برتراولي لکه ګل بدین شو لکه نور علي زادران لکه نور او ور په دې باندې ته چې کاینده کې ته څه فکر کوي ایشین گیمز ته چې دا ولېږي ایشین گیمز وګټي خدا کا ټکه وګټي وای شو په دغه وای دا ابدالیان دي ور دا ابدالیان نو م بدنامه وای شو خدا خو دا سکواډ سره زما کار نشته دي پلیرانو ته په احترام سره د دوی سلیکشن چې دی د سې دی چې د ابدالي نوم سره لکه ډېر زاړه خلک پکې را دغه شو پوه شوې نو دا ضرورت نو ځوانان باید راغلي وای یس خیر دی که وبایلو مګر د ځوانانو به دغه ښه پلیرانو سره مقابله کې تجربه شوې وای دا به انټرنیشنل کرکټ ته نور ریډي کېدی همدا وخت مګر دې وخت کې دوی دا ورولي هغه ډېر هم داسې تیر دغه کې چې وو تیر ابدالیانو کې هغه غریبانان ټول شهیدان کړه هغه لاړ هغوی شهیدان سو اوس نوي راغله اوس ګوره چې دوی به څنګه چل کوي هلته لکه چې دونه پیسې به نه وي دلته به پیسې لږې زیاتې نو دغه دی
د خوراکیان ورته راغلو نو ګورو به چې څنګه چل کېږي. خیر افغانستان کرکټ کې همدا دغه زیاتې خبرې ور باندې نه کوم مړه اسید مور سره دغه کېږي مشکل باندې اسې مشکل هر چا سره دا اوس شی شوار دغه سره بیا زموږ مشکلي خو الله شته ورځ ته قیامت شته او د دوی د سر د پاسه دی هغه